پرزو بامدیړوندای صف ته ځوكونو وین لکه تاسو چې ذکر کړل جنرال کويتر کڅ په بروکسل کې د ناتو د دفاع د وزیرانو غونډه په افغانستان کې دامن دا امنيتي لیک او د پیارغه ونې د ټیمونو د بندولو په اړه خبري کړي دي د امریکا غک آشنا ټلویزیون خبريال رحیم ګل ساروان په کابل کې دای صف لو وین سره په دې مهمو مسلو خبري کړي هلي د هله د چورته واک شي په بروکسل کې د وزیرانو د دوه ورځېنی ناست یلان لرتلونکي کال وروسته د نټو په مشرۍ ماموریت ته واځي چوکات نه دی سرګن کړي ویل شو چې له 2016 کال وروسته د نړیوالو د جګړې له ماموریت پای تر څور سره نټو فکر کوي چې د 2000 ساکیل په پاکستان کې پاتشي آیا دا وروسته شمیر دی وا کلیلی دغه په بروکسل کې د شمیر په تړاو تصميم نه دي ولشي وو هلته ځنې پلان شي و وړانديزونه وشول ولې د ورستی شمیر په اړه با پراتو کې پری کا وشي د بدلت په افغانستان کې امنیتی حالات پوری تړلې وي د بد افغان ځواکونو پر ټیقویت او د نړیوال ټولنې د غړو هیوا دونکو تمایل پوری هم تړلې وي چې په مافوریت کې څنګه برخه اخلي یو ځل بیا مو رسمي شمیر نه لرو چې ویل شي هغه اټکل شوی تخمین دی د ناتو غوړی سلذر افغان ځواکونه مخکې له حغې چی پلان شویو د زیاتې مډل لپاره تمویل کړي د دې تغییر علت پڅکې دی په حقیقت کې د 3025000 افغان اساکروشمیر تر 2015 ص پورې پلان شوی و ولې اوس فکر کیږي چې پراتوونکو کلون کې د امنیت د تضمین لپاره د لوی شمیر تر 2018 ص پورې وساتل شي د حغه سړي چی امریکا نړیوال ټولنه او افغان حکومت پرې اوس خبري کوي ستا سو په نظر طالبان څومره پیوړيدي او دوی 2016 کال ته څنګه ګوري تر کال ته په کاتو مونږ ویلې شو چې طالبانو یا یاغیانو یا جګړه لاس ور کړی دوی نور نشي کولای افغان ځواکونه سره مخامخ و جنګیږي دوی په مهمو ځایونو کې پټيږي موخ په همداغه ځایونو کې دوی طرفشاله نې ساتلي کله چې زو وایم موخ دامه نه چی افغان ځواکونه د ايصاف قووب ملاتړ سره نو افغان ځواکونه په همداغه سیمه کې پرهبره کی, پر کی دي مخالفین دو دوی تر فشالندې دي دوی لکلیوالو سیمو او خارونو یاغیان په بریل توپ سره وستې دي دوی په 2016 سم او 2015 سم کې د نن پرتل ډیر کمزوري وي ټول متفق دي چې د سولې خبرې د افغانانو په مشري وشي خوتر شادي امریکا او متحدین و راډوی نړیوال ځوكونه د ایران او پاکستان په پا سیر هوا دونو په چار کې چې ډیر داخیل دي څنګه کوي شي چې د هغوی د خپرو غټو لپاره د نفوس په مخنیوي کې رول ولوبوي نړیواله ټوله نن څنګه ډاډ ورکوي چې د 1990 کال تجربه بیا تکرار نشي بلومستاش نو سوالومړې برختاره ګرځم د افغانانستان مسولیت د چي د سولې خبري وکړي او لګا وړیان سره چې له سولې ملاتړ کوي دوا آرخیزي مذاکرې ولري تاسو ماو پوښتل چې د نویم کال تاریخ په بیا تکرار شي په هغه کله کې چې له خپل منځه او جانګونو مخ کې افغانانستان د شوروي ته حد ملاتړ لاس ورکړ د بیا تکرار نشي موږ وځکړ دا حتی د ورځې مخ کې په بروکسل کې جنرال ویوالټون نور افغانستان یوازینه پریک دی د مالیم لاټر تاهوت شوه تیر کال په ټوکیو کې هیوادوندان د افغانستان راتونکو سره د مرستي په ملهوس د مالیم لاټر جمني کړی دی ستاسي هیواد به یوازینه پر خدل کیږي او د تحول په لسیزه کې چیز موږ په مخ کې ده په مسلسل توګه به مرستي وشي نړيوالټون به ستاسي په خوا کې وي ان په نوي निजामي ماموریت کې به مرسته کوي دا به جنگي ماموریت نه وي بلکې افغان ځواکونه تا روزنه ملاتړ او سلام مشوري به ورکوي وروستایته سويم چ افغان ځواکونه له بحرنیان او هوایی ملاتړ نشي غوښتی داله ترهګري سره د جګړې په کمپاین څه تاثیر لري well, um... د جمهور رئیس حکومت چې په ګندمې شو سیمو کې هوایی ملاتړ دی بنشي دا به د افغان ځواکونو په جګړې زبرټيغو تاثیر ونه لري بلخره دا ټول د ماموریت د خپل پلان پورې تړلی کته مخکې نه خبره چې کوم ملاتړی عناصر شته نو ته د حق په اساس پلان جوړوي ته ماموریت پلان کول شي او نتايجه عینن همدا سیوي جنرال ا څومره د ولایتي بیرغونې ټیمونه بند شوي او کلاچی بند شي برخلیک څنګه کیږي کلاچی د ولایتي بیرغونې ټیمونه فعال شول هغه وخت افغان ولایتي ادارو دمر واټیر نه لرله چې د صوبات او نورو کارونو سمدان تر سره کړي اوس ولایتي ادارې پیوړشي وي دي دوی پرهبره کوي تر 2013 سمبه بهراني هبادونه د پی آر ټي ګانو ټول د افغان ادارو ته وسپاري ترو وسه لس پیارټګانی تړل شي ودی یویش لاهم فاليدی او د 2030 کال تر پایبه دا هم تړل شي زینو هیوادونو لافغانستان د خپل نظامی تجهیزات او وستل پیل کړی دي ولیدا تجهیزات او وسایل افغان حکومت ورکول کیږي لومړی نړیوال ټولنه افغان قوه او تازیات وسایل او تجهیزات ورکړي دي سلپسل کې دوی اوس وړه وسله لري نوی پسل کې ترانسپورټي او مخابري تجهیزات لري فکر وکړی ټول 550 هیوادونه د تل خپل وسایل پرېږدي د بلګې په پا ډول 590 موټره کدل تپاتې شي د با پلوجيستکي داول 16 وی د دې اداره با سختوي کوم وسایل چې زموږ افغان همکاران اخلي باید دوامدار پاتشي او د ترمن وړوي د وسایلو په مرسته چې زموږ په ځنګړو تشہیزات تمرکز دي نه په هر نو هر هیواد افغان امنیتي قواولو چرواک سره په خبره اخته دي چې پ حکومت برخه کې کمبوت شته تر څو دا کمبدي لمنځ یول شي